د پیغمبر لنګ زور دی چا ول لنګ راوړو ای جی دا وتړی دا زور لري او تړ یو صحابي ورته جی دا لنګ مال راک دا چې تاسو وتړل ول ښا پیغمبر بیا کورته منډه کړه زور یو تړلو نه بیا غلا ور صحابه ورته په غوسه شو هغه ته چې نیک بخته دا دی سو دا هغه لنګ زور و همدا یو لنګ و اصحابی ورته وایي په خدای مې دې قسم چې دا لنګ مې دېله نه دی اغوستی چې زه یې واغوندم د پیغمبر بدن پورې ولګېدو دېله مې اغوستی دی چې زه مړ شم او دا زما کفن شي او داسې به مونږ دا ډېر ګران کار خپل بدن نه شی ایستل بله ورځ راته چا وویل یاره تا سره خو به چوغې مغې ډېرې یو چوغه راکړه مال ما سره د پنځه ویشتو کالو یو زړه چوغه پرته وه مې هغه ورځ چاله ورکړه پروسه کال راته درې چوغې راغلې وې درې نوې اعلی او درې واړه مې دا شکر دی چا د چا مخکې مې ورکړي دي هغه د جومات کې ناست دی ما سره چې دکان کې کینی بیا ته پوښتنه وکړه درې واړه مې زه تا ور وړې او درې ملنګانو ته مې ورکړې ور مې وړې ما سره چوغه نشته تاسو پوه شو دا ډېر ګران کار اسلام څه ته وایي په خپل ځان بل له ترجیح ورکول څه ته وایي په خپل ځان او داسې به وشي تاسو خو بزرګان یې ټول صاحب شکلونه مو مزیدار دي چې ناستې او درته چرګان هم سرکړي پراتي او پولاو می او پکې دا ظالمې بوټۍ د غوښې لا یو پکې آواز وکړي چې هلکه د دیګ غوښه لګا راوړه نو پوه نه یم په دې دیګ غوښه ما دا به خوند نه کوي او دغه وخت کې یو سړی راشي چې جی زمو ګیم زمو ګیم هلته کښېنه پری به دې ځان سره دسی به وکړي چې ته لاس راکاږي او په خپل ځای هغه کښېنئ اوبه کوي تاسو داسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تالی چې و چې کوم کې بیا روټۍ خوړه هغه د لرګي جوړ و او دومره لوی و چې څلورو کسو به اوچتولو توبه مې دي خو د دې نیم جومات هومره به ونو څلورو کسو به داسې اوچتولو دا دومره لوی تالی جوړ کړی دی د پاره چې د حضور علیه السلام زیات خوراک چې هغه به سرید و سرید عربي کې ماتې کړې روټۍ ته وایي خوروا کې چې روټۍ ماته کې دې ته سرید وایي صحابه وایي ورځ تپوس وکړو چې د دې سرید جي ډېر خوند دی هغې ورته وایي چې فضل العائشة علی النساء کفضل سرید علی سایر الطعام د بی بی عائشه فضیلت په ټولو خزو دسی اوچت دی لکه د ماتې کړې روټۍ فضیلت په ټولو روټو اوچت نو دا دومره لوی تالی ځکه و چې ماته کړې روټۍ او خوروا به وه چې اسې نه چې کوم غلام رانه د مجلس کې روټۍ نه بار پاتې نه شي پاکستان کې مولیانو لوی ساړي پیکټ ور امیر المؤمنین خلد الله سلطنته لنواز الشریف وبارک لحکومت غلام اسحاق خان وبارک لحکومت اوقاف وزیر صاحب لکه چې پاکه کې د نقدو درک لگی بارک لسلطنت منسٹر اوقاف صاحب دومره سرٹیفیکیټ تاسو پوه شو هغې چې دننه روټۍ والا چا کړي او چې روټۍ ورته چا کړي تو بزرګانو ای دننه روټۍ خوري داغه ګارډ داغه ډرایوران داغه سپایان لاره کې چې ورته پولیس هغې اوږي تر درې درې بجو ولاړي او د اسلام ټیکهدارانو سره د اسلام ټیکهداران دننه روټۍ خوري دا صفت مې په درې څلوېښت کاله کې یو په مفتي محمود کې لیدلی و او تر ننه دعا کوم چې خدای خاورې په جنت کې کم پولیس چې غارت به مفتی محمود سره اوس هم شته که وایي چې درته وښیم یو پکې د کوچیانو ګلبیلیم د هدایت الله نامه ده
انسپکٹر دے قرآن والا ورکی ورشی چی دا مفتی عدد سو چی روٹای تا بکی ناستو نو اول بے اخپل چپراسیان اردلیان او گارت والا اول بے غی کینول نو بیا با پخپلا کیناست یو پدکی ملی درے نور منگ ٹول تبایی زمون بیڑی دا غا پلارم غر کال عزیزانو عرض میں داو چی دا لا الہا خود پینزم بنا دا اسلام دی تاسو بوایی چی منگ کشتا منزم کو روجم نشو حجم کو زکاتم کو خود دی پینزو وارو مقتضیات تی دا پینزو وارت سغواری اگا غختر دا دی چی دا زدر تا بیانوام لگیا ہے کافی بیان واوری دو چی صراط مستقیم چاہتا وائی دا غی طول بیان خلاصہ دادا چی صراط مستقیم ترجمہ دا سمالار اس دا سمالاری تفصیلات ماستا سو پا مخ کے کافی مدین بیان چھے سمالاری آوازی منست نوی سمالاری آوازی حج تنوی سمالاری آوازی روجی تنوی سمالاری آوازی زکاة تنوی سمالاری آوازی کلمی ویلو تنوی دا کم سیزونا چھے ما تاسو تا بیان کرد دا پنج بنا دا اسلام دا کلمہ منز روجا حج او زکاة دا دا طول اسلام بنیاد دے اس بیاد دے طول پینزو وارو سیزونو خپل خپل مقتضیات دی تو ایچے اہدن صراط المستقیم خدا ما تسم لارو خایا او خدای توفیق د کلمه ویلو در کرو توفیق لا اله الا الله محمد رسول الله دی وی استدا وی چې ما کلمه ویلنو ز په سملار شو نه یوازې ستا وینا ته په سملار نه بلکې دا کلمه با چه سمرستا پا جون کے وسوی زور دیوی طاقت دیوی آغا دا دی کلمی دا خورولو دا پارا صرف کئی چه دا یواز زنا چه دا کلمہ نور خلق موئی زکا چه یو لک سلیر زرا انبیاء علیہم الصلاة والسلام دا ټول راغلی دی د پارو چې د خپل قومونو ته وایي چې لا اله الا الله نشته د معبود برحق الا مگر مغ یو ذات د دې دنیا د خدایانو نه دا دنیا کټ کړي نن نه اویا کال مخکې مولانا شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ فرمائی لیو چی دا ہندوستان خدایان چی دی آغا دری دیرش کروڑا دی دری دیرش کروڑا اویا کال مخ کے اغوی چی اس وقت ہندوستان کے لوگ 33 کروڑ دیوتاؤں کے قائل ہیں نویا کال مخ کی دری درش کروڑا خدایانو دا ہندوستان اس دری درش کروڑا خدایان یوازی دا پاکستان دی تھا دے یو دا غڑی او دیر خشیر دے اغوی چے دوڑو وڑو خدایانو دے بندکڑم دوڑو وڑو خدایانو دے بندکڑم لویا خدایا زبچا چاہتا سجدہ کرما دوڑو وڑو خدایانو دی بندہ کرما
لویا خدایا ز بچا چاته سجدا کړم هر تان اوچت سړی تخپل خدای ګڼي هغه مطالبات چې کوم د خدای نه د کوړو دي هغه ته د بنده نه کوي نو که په خوله نه وایي چې دا زما خدای دی ستا عمل دا ثابتوي چې ته دا خدای ګڼې ستا عمل دا نو عزیزانو د انبیاو طریقه کار دا چې دا د ځمکې په سر څومره د دنیا د غیر الله د خدایي قائل دي دا کټ کوي او د الله د خدایي دعوت ولا ورکي لا معنا دادا لا اله نشتا ایچ نشتا تشتا نس نشتا الا الله مگر کشتا نو د خدای ذات نستاش پارا سن اعتماد او د جون ټولی واگی اگر صرف د الله د ذات پلاس کے ورکول پکار صرف چه تا د زندگی نظام ټول الله تا اس پار لو تو گورا چه الله بیا تا سر سکی نو تب گرزی او د دې لا اله الا الله سبق به خلکو ته خیر دا لا اله الا الله دا سه شی دی چې یوازې بنی آدمو نه ده ویلې په خدای قسم چې څومره کائنات او موجودات چې دي سوا د خدای نه هغه ټول 24 ګنټې په دې لګیا دي چې لا اله الا الله دا دیوالونا دا اسمانونا دا ونی دا حشرات دا ټول کائنات دا داوی چې لا اله الا الله موسی علیہ السلام یو ورځ خدای ته وې چې یا الله ما ته یو داسې وظیفه وخایا چې د دې ټولو خلکو نه زه پټه کوم بل چاته پته نه الله ورته فرمایل چې بد دا وایا چې لا اله الا الله موسی علیہ السلام ورته وی چې یا الله دا خو عام شی دی ټوله دنیا یې وی بل څه شی راته وخا الله ورته فرمایل چې موسی په خپل ذات مې دی قسمی چې زما دا ټوله خدایی په یو تله کې واچه او یو لا اله الا الله په بل تله کې واچه نو دا به پې درنه شي تا ته څه ښکاري لا اله الا الله نو عزیزانو لا اله الا الله چې دی دا ستاسو په دې ملک کې وګورئ چې د دې وزن څومره دی د دې وزن څومره دی او دا بیا دې څه شی اندازه وکړئ دا خلک ګڼي څه لا اله الا الله پدے کائنات کے سیوا بل سوکشتا نا دا لا اله الا اللہ نا کشتا او خلق اچھ گرن پا دروغا بمو لا اله الا اللہ محمد لا اله الا اللہ محمد بیا ورزیم سمنا ورزیم نا بیا دار وطن خپل خپل جبا دا سیر چی پا خپل جبا کی در تا ہوئی و زمونگا پری دوم یا جبا دا سیر مونگا کلمه چی وی لو الوه الا اللہ لو الوه الا اللہ مور مرا دا خود زانتا ہو گو رئی نو بیاور پسی وی محمد الرسول اللہ محمد و خدای قسم دا دی لفظ محمد تایید کانو کرے دے ما سر یو کانے دے دمرا دے دو زائے کے پہ صفا محمد لکلی
اوس زمونږ او ستاسو کلمې وګوره، لا اله الا الله محمد رسول الله، دا تقریرونه چې کوي صاحب دا خریلی په دې ریډیو باندې یا ټلویزیون باندې، بسم الله واوره، خبرونو نمخ کې وي بسم الله الرحمن الرحیم، خزم وي کسړی وي بسم الله الرحمن الرحیم کلیمن، دومره بدبخ قوم انگریزای کې چې خبرونه وي داسې انگریزی وي ته به وایې چې انگریز د ده پلارو او انگریزه مور وه، دا د میمې او د انگریز نه پیدا دی، داسې انگریزی وي، او کلمه چې وي هغه الفاظ نه ورځي، او بدبخ قومه، او بدبخ قوم چاله چې د خپل محبوب نوم نه ورځي، نوم هغه بدبخ قوم به د هغه محبوب د قرب او د هغه د شفاعت څه امید کوي چې نوم یې نه ورځي. مونږ خو یا خو زه لیونی یم، رحمان بابا وی یا زما په یار کې مهر و وفا نشتا، یا زما په یار کې مهر و وفا نشتا، یا دنیا ټوله بے مهر بے وفا شوا. یا خو مونږ لیونی او یا دا دنیا ټوله لیونه ده، یو لفظ زه تاسو ته ایمانی وایم، ما د طالبګرۍ زمانه کې شپږ میاشتې په یو لفظ د کولو لګولې وې، یو لفظ شپږ میاشت، او هغې دپاره به پټو ته لاړم، شیشه به مې ځان سره وړه، هغه لفظ داسې دی چې څه وخت کې وی نو شونډې به پې نه خوځې، نو ما به شیشه کې ویل کته او لفظ به مې ویلو چې زما شونډې چېرته ونه خوځې. تاسو خفه نه شئ، جمعې لمونځ ته راغلي د قرآن کریم د زده کړې دپاره په دې ملک کې وګرځئ، ایک لاکھ کې یو سړی به هم پیدا نه کړي چې چا بچو ته ټیوشن نیولی چې دې ته د قرآن الفاظ صحیح کړي، لیدلی نه چېرته لسم کی کا سبق وی ٹیوشن ورته نیسی چې د بورډ امتحان دی فیل نش، ایف اے بی اے ایم اے ٹیوشن کوي پروفیسرانو سره چې د بورډ امتحان دی فیل نش، په لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ باندې به د قیامت د امتحان دارو مداری، چا ورته ٹیوشن نیولې دی چې فیل نشي. عزیزانو سوچو کوي دیتا چې د الفاظ و مدار اوس هغه لفظ تاسو هر وخت وای، دا ولد دوالین اوس ماوم وي، تاسو شیشه راوالی یو ولد دوالین وای، که شونډې مې پرې خوځېدې نو بیا غلط دی، دا الفاظ صحیح نه دي. ما ته وګورئ، ولن ضالين ضالين، ما شون دي خوزي ضالين وای استاذ لڑکی وای را پاسو ممنا مونږه څنګه وای مخ کی چراتکم حضرت ولاڑی غم دسی غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، دعا دسی کئی کن داخل پیرا بوکا کی دسی تی پدیبم شنڈی نخوزی توی دا توی توی زوی دا توی دا منگ شنڈی خو پی خوزی توی گورا آ آ جب دا منز دے دا بتالو سرا لگے سراقل اگر ازما شنڈی نا خوزی شپک شپک میاشتی دا یو یو ٹکے یاد التا چل چو التا چل نور چنو خو شوق داو چی دا دا محبوب کلام دے نو خیز دا کول پکار دا محبوب کلام
زما عزیزانو دا الفاظ یوازی بنی آدم و نوی ویلی کانو بموی کانو ابو جہل راغ ہے پلاس کی کانی نہیں ولی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توئی سنگہ اندر کفے بو جہل بود گفت اے احمد بگو تا چیست زود وایا کہ نتا چی پیغمبر زما دے لاس کی سی دی گر رسولی چیست در مشتم نہان کئی خبرداری زی راز آسمان تچی پیغمبری نو زما دے لاس کی سدی تچی آسمانو نو خبری کے دے لاس کی ہوئے لاس کی سدی پیغمبر ورتا ہوئی چی زوان چی ستا لاس کی سدی کدا ستا لاس کی سدی دا پخپلا ہوئی وینا دائی نشی ویلے تو ہوئے پی یو گتا یا غلاس تا اشارہ اکرا لاس ناواز راغه لا الہ گفت الا اللہ گفت گوہر احمد رسول اللہ صفت دا ابو جہل پلاس کی کانو آوازو کر چلا الہ الا اللہ محمد رسول دا دلاس کی من کانیو دم رہیو آکانی پز مکر اویستوید پا دیم جادو کانو ممی پا کم الار با چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیرے دا پا کم الار آونو با موازو کچھ لا الہ الا اللہ او سرون با ونو را ٹٹ کچھ محمد الرسول اللہ پا کم الار با چی تیر شو درے ورز بدا غلارے نا خوش بوئیت لا سپوئی لی نن دمرا پا خوند او پا رنگ او پا مزا دا محمد سک نملی لکا دا نواز شریف باورتا ہوئی سخوان دے یاد استا سو کم سیاسی لیڈران چی دی دوی نامی او گو اسی پا مزا راوائی عزت ما آب ٹول فراڈ دے او دوکا دا پلوئی قہر دا پروردگار گرفتار یہی پلوئی قہر اللہ پٹول پاکستان ذہنی عذاب نازل کرے ار سڑے ذہنی طور پریشان ار سڑے روٹے ڈیرہ جامع ڈیرہ دا کورس اسے دوشتا ار سشتا ذہنی طور پریشان اگا سکون چی پکم شکے دے اتکائنانو اللہ در ناغ سکون سلب کرے دے یا اللہ دڑے اتمینان پسر آزی اللہ ورطوے اللہ حرف تنبیح دے خبردار وگاش ہے پیغمبرہ بذکر اللہ تطمئن القلوب دزلے اتمینان دا خدای پا ذکر رہے او دا خدای پا یادول رہے نظر اطمینان پا بلشی کی نشت دا اللہ پا یاد او دا اللہ پا ذکر کی دا اللہ اطمینان او دڑ اطمینان نن دا اللہ ذکر دنیا پر ایخ اسے تسبیح دیری دنیا پر لاس کی او دا یو فیشن دی ایمان در دی دا غٹی غٹی تسبیح دا بازی افسران و افسران گورے غیم پر لاس کی دا سی دا سی چند وہی بیعود سو دا سی دا سی دا یو فیشن دے تسبیب علا لاس کیا لے چی عقیدہ دے دائی چی دا معشوقی متعلق تداوے چی کم کلام چی زبیتا لچاس راوکڑمان کم کلام چی زبیتا لچاس راوکڑم سلطو بیدی پہغے کلام زمان بیتانا چی زبل چا سر خبر آوکم نسل تو بیمی دید پاگا کد خبرو ای خود تی کن تا سو آئی پا ایمان چی ستا دا ایمان راشی چی دا خدای ما سر خبری کئی
نو بل چا سره به خبره وکي وبه کوي. هسې ویم چې ستا دا ایمان راشي چې دا وزیر اعظم صاحب یا صدر صاحب یا وزیر اعلی صاحب دا ما سره خبرې کوي په دغه وخت کې دې مور پلار ښځه بچی په ایمان یا بل چا ته به وګوري په دغې خو پوهېږئ. هلکه ته د کوم ځای؟ کاکوټ. ستاسو د علاقې پولیټیکل ایجنټ دی د ملکنډ که نه؟ ټیک شو. پولیټیکل ایجنټ در سره خبرې کوي بل چا ته بل څوک خبره صاحب خبره صاحب اوبه اوس که د مسلمان قوم دا ایمان او دا عقیده وي چې دا زه څه وایم نو خدای ما ته موجود دی بل چا سره به خبرې دا مونږ خو بل چا سره خبرې ځکه کوو چې په هغه خوند پوه شوي نه په هغه تماشه خبر شي دنیا کې به بله تماشه خوند در نه کړي. دنیا د لا اله الا الله په تماشه چې خبر شي والله العظیم چې بله تماشه خوند در دا د ایمانی چې زما محبوب را لېږلی خدای دې د پاره او چې ته خلقو ته وایه چې لا اله د رسول الله صلی الله علیه وسلم بل کارو سوا د دې نه بل کار یې و خو راغلی دې ته چې دې خلقو ته وایه چې لا اله الا الله بل څوک نشته سوا د الله نه نو تاسو به مار چاته وایئ چې لا اله الا الله بل څوک نشته سوا د الله نه او محمد رسول الله دا د خدای استازی او د خدای پیغمبر دی رالیږلی دې ته دی چې د قوم تعلق د غیر الله نه کټ کوي او خدای سره تعلق جوړ کړي. نو عزیزانو وای شای ابن ادهم د نوابۍ لباس بدل کا یا نادان ازان د محمد د چمن گل کا رستو که کارونه د دنیا عشق اول کړه کړه په عشق د یو کې عاشقان په ځان لکونه چې ته په یو مین شي دنیا به پتا مین شي. دنیا دا ټوله دنیا به د ګډو د چیلو غوندې ستا په در کې ولاړی او که تا هغه یو در راټینګ بس نور درونه دې پرېښوا او د هغه د در اسره دې وکړه دا ټول اهل در بستا په در کې ولاړ نو موږ د خدای در پریښی دی د خدای لارې م پریښی دي د بندګانو لارې م اختیار کړي نو خدای مونږه پریښی نو چې مونږه یې پریښی صاحب قدم بیرته پریشانی ده قدم بیرته مصیبت دی قدم بیرته د خدای قهر او غضب دی چې مونږ پیښ نو دې وجنه پنج بنا د اسلام چې دا دا اصول د دین دی بنیاد د دین دی اوله بنا پکې لا اله الا الله ده دا پخپل صحیح زده کړي ترجمه دا ده لا اله نشته د معبود بر حق الا الله مگر صرف د خدای ذات نو د دې به تبلیغ او تلقین کوي دا به قوم ته رسوی پیغمبری طریقه دام وه چې څه به د حاضرینو ته ووی نو بیا به ورته ووی چې اے حاضر صحابو دا زما فرمان چې تاسو واورېده دا به هغه غایبو مسلمانانو ته رسوی تاسو به داسې کوئ دوست تشنا یار در باندې پیښ شي رای راست ته راول کلی ته ورشه کور ته ورشه رای راست ته راول دا سبق زده کوي. عزیزانو دا اولنی بنیاد د پنج بنا دی اولنی دا کلمه نن ترو اوټ پاکستان کې وګورئ کلمه د څه شی دی پوهېږي پېنه چې د دې څومره وزن دی اوس چې خدای ویلی دی چې زمانه بغیر زما ټوله خدایی په یو تله کې او یو لا اله الا الله په بله تله کې دا به پې درنه شي دا خدای ویلی دی نو اوس دې نه پس نن نه بعد ړونو کې سوچ وکئ چې خدای ویلی چې دا لا اله الا الله الفاظ چې دي دا زما د ټولې خدایی نه درانه دي
نو پزړه کې تاسو هم درانه کوي. نن چې کوم سیزونه ستا پړ کې دي کټ کا هغه وباسا. ستا ټول ملک یو فراډ او دوکه ده، دوکه ده. زرته په ایمان وایم ستا د ملک سیاست ټوله دوکه ده، ستا د ملک حکومت ټوله دوکه ده، درو. ستا د ملک اسلام ټول دروغ او دوکه ده، ټول دروغ. اسلام نشته، مذہب نشتا، دین نشتا، دبل درد نشتا پڑھ کے. اسلام خود تم ہوئی ہوا ہے پیمان تاسو دا جماعت کے جناز استاسو بزد سے شکایت کو یہ سڑے را گئے ما تو ہوئی چی جی اخنی می کی گی دا سادر دیمان را بردن زمانہ خوارشو دا بربند شم او با کئی دا سی تو خم مرکز تا دیر دیدا بنین با دیور کی تا دیر گران کار دی او دا مسلمانی مونگ کشتا از مونگ ملا سیب آقا دیو ملا لیا ملا و چترا لیو جمعش پاو دیر وزیفی را غلیوی یو ملنگ را غیوی چی ملا سیب ہو گیا من دیور تو چو اور تو وہ گیا ماں وہ ستی تیت کے وہ گیا ماں دار اٹھائی پرتی دی لگا راکا بس منڈے اکڑا کونٹائی را واغستا گا ملنگ مخ کیو دیور پسی منگ ٹول دسیو کا دیکھو گو رہے اسلام خودی تا ہوئی